دغه عمرو ابن امیه ما ته را تسلیم ک چې مکې ته را سره بوزم. نجاشي په قهر ورته وویل ته غواړې چې د هغه چا قاصد په لاس درکم چې وهغه ته ناموس اکبر راځي، یعنی جبرئیل علیه السلام ورته راځي. عمرو ابن العاص چې مشرک وو او د آسماني ادیانو معلومات نو ورسره په تعجب کې سو، ویل څنګه ناموس اکبر ورته راځي؟ نجاشي و عمرو ابن العاص ته وحی په تفصیل سره وروښولې چې وحی څه شي دی او په خوانیو انبیاو ته څنګه او د چا په واسطه سره نازلې دی او اوس ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته څنګه نازلیږي. د وحی او انبیاء علیهم السلام په باره کې دونه تفصیل او معلومات ورکړه چې د عمرو ابن العاص اسلام خوښ سو او مسلمان سو. ورونو ښه متوجه سي، د عمرو ابن العاص اسلام یا مسلمانیت د حبشه د پاچا د نجاشي په واسطه و. دا هم الهي قدرت دی. د عربو څخه یو نفر، بلکې د اهل مکه او قریش څخه یو نفر د یو حبشي په واسطه ایمان راوړي او مسلمانېږي. دا د عمرو ابن العاص رضی الله تعالی عنہ د اسلام راوړلو قصه و. او بیا چې عمرو ابن العاص رضی الله تعالی عنہ مکه مکرمه ته ولاړی، څه موده وروسته یې مدینه منوره ته هجرت وکړ او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره بیعت وکړي چې دغه واقعیت تفصیل به په وروسته کې پر خپل وخت درته بیان سي. چې د عمرو ابن العاص رضی الله تعالی عنہ هجرت او بیعت د مکه مکرمه تر فتح د مخه او ام حبیبه بنت ابي سفیان دته چې کم وخت د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه مرکه وسوه، نو په دغه نکاح کې د دې وکیل د دې د اقرباو څخه یو نفر وو چې نوم یې خالد ابن سعید ابن العاص او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وکیل عمرو ابن امیه الضمری رضی الله تعالی عنہ او هغه څوک چې د نکاح خطبه وویل او نکاح یې وتړل د حبشه پاچا نجاشي. د ام حبیبه رضی الله تعالی عنها مہر 4000 درهم کښول سو او د نکاح مهمانی هم نجاشي جوړ کړ. دا د ام حبیبه بنت ابي سفیان سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نکاح قصه و. د رجیع د ابو غمجنه واقعه. ورونو د هجرت د څلورم کال د سفر په میاشت کې ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو ته یو زړه دردونکې واقعه پیښ شوه چې د سیرت او تاریخ په کتابو کې د فاجعه ماء رجیع په نامه سره یادېږي. چې هغه واقعه داسې و: د عربو دوه قبیله چې د عضل او قاره په نامه سره یادېدې، دغه قبیله اسلام دشمنی قبیله وي او دا یې اراده و چې پر مدینه منوره حمله وکړي. څرنګه چې دغه قبیله لوی او قوي قبیله نه وي، نو یوازې دوی نسوای کولای چې پر مسلمانانو حمله وکړي. نو یې د هذیل و قبیله ته نفر ولېږل چې موږ غواړو چې پر مسلمانانو حمله وکړو، نو تاسو هم په دغه جنگ کې زموږ کومک وکړئ. د هذیل قبیله ویل یا مسلمانان قوي دي، دوی زموږ مشر او سردار خالد ابن سفیان زموږ په مابین کې ووژي، موږ حمله نه پرکو. مګر هو که مسلمانانو پر تاسو حمله وکړه، هغه وخت بیا موږ تاسو کومک کوو. اوس نو د عضل او قاره قبیله نسی کولای چې یوازې دوی پر مسلمانانو حمله وکړي، مګر هلته بیا د هذیل قبیله وعده ورسره کړې ده که مسلمانانو حمله در باندې وکړه موږ مکومک کوو. نو اوس د عضل او قاره د قبیلو افراد داسې کارونه کوي چې مسلمانان مجبور کړي چې پر دوی حمله وکړي. نو یې څه وکړه؟ څو نفر یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ولېږل چې دغه ډلې په ښکاره سره ایمان راوړي او هلته په مدینه منوره کې د مسلمانانو سره ژوند کوي.